سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذ یاد کا آغا ٹیم قالت چووے امرأة عمران بی بی د عمران رب اے رب زما انی نظرتو ما نظر کردے لکتا د پارا ما د آغا سیز فی بطنی چپا خیٹ زما دے محررن بدی حال کے چغبا آزاد وی د پار د عبادت فتقبل منی اللہ تقبل کے اغلر منی زمانہ انکا بیشکا انت تچے السمیع پورا پورا اوریدن کے العلیم پورا پورا عالم. فلما فسأر کلا وزعتها چی ازیگو اغیلرا جنائن قالت اوی دی رب او رب زما انی وزعتها ما ازیگو ما پیدا کا دیلرا انسا جنائی واللہ اللہ تعالی عالم پو بما پاغسیزمان وزعت دی زیگولو ولیس الذکر او نو مذکر ولیس الذکر نو مذکر آغا چی دی تلکو کل انسا پشاند جنائی آغا چی منگ ورطا ورکو و انی سمیتها او منگا نمی خدا غیلر مریم مریم و انی اعیدها او دیوی ز پناہ وارم دیوی و انی زچم سمیتها ما نمی خدا دی مریم و انی اعیدها ز پناہ وارم دیلر بکا پتا سرا و ذریت اولاد دیلر من الشیطان الرجیم دی شیطان رٹلی شوینا. پرونی سبق کے تیر شو چھے ذریتاً بعضها من بعض آل دا نوح علیہ السلام آل ابراہیم آل عمران. اس آل دا عمران دا آغی کے واقعہ ذکر کئی دا مریم بی بی او بنیادی وجہ دادا چی چونکہ نصارہ دا نجران راغلیو نصارہ دا نجران دا غی عقیدہ داوا چی عیسیٰ علیہ السلام العیاذ باللہ خدای دے نو اللہ و تا دا سر نا کیسا شروع کئی دا سر نا و تا خبرہ کئی چی عیسیٰ علیہ السلام خو خدای نو عیسیٰ علیہ السلام اگر احوال ذکر کئی چی اگر دا خدای احوال نشی کی دے انو اللہ فرمائی چی کلا حضرت عمران دا دا اہل کتاب یو بزرگ ننگ عالم دا وفات شو بدے حالت کی چی دا بی بی دا پا امید وا اس دی بی بی داوی چی زما خاون یو نیک درویش بزرگ عالم دا دین خدمت کو او وفات شو خدا دا آغا اولاد بچے چی پیداشی نو دا بچے دا بمزد خدای پا دین کی چی دنو آغا قربانو دا چی دنو دا بمزد اللہ دین چی دے نو پا آغی کی بے دا بیت المقدس خدمت تا وقف کم اس دا سے چلو شو چی آغا کلا زیگونو شو نو آغا جینائی وا اس دا پریشان شو چی اس بس کی گی اس خو چی کم دے نو دا جنائی دا او دا خو عبادت تزنشم وقف کول دا بس دا بیت المقدس دا عبادت خانے علتا خو سڑی راجی دا بسنگ دا غی خدمت کئی دا خپا و بدی خبر مالی عام طور خلق چی دنو علک
بهتر ګڼي د جنای نه هغه پابندای پې کمی نو دا خفه وه چې دا خفه وه نو الله ورته په زړه کې الهام واچو الله ورته وی ته ولې خفه کېږي ته چې څنګه الګ غواړې د هغې نه دا جنۍ په سلي سي بهتره ده دا کل انسا ده دا ته چې کوم الګ طلب کې او ته کوم الګ غواړې تاله ما د هغې نه بهتر جنۍ درکړه هغه دغه کې وایي په پارسای کې وای نه هر زن زن است نه هر مرد مرد خدا پنج انگشت یکسا نه کرد نه هر خزه خزه وي نه هر سړی سړی وي بعضې هلک او بعضې سړی داسې وي که نه پوره جنۍ خولی وي د هغه نه سل ښځې اوچت وي یو ښځه د یوې ښځې نه سل سړي قربان ګورې ښه داسې زنانه ومي ګوره ډېر تکړه تکړه زنانه شته په عبادت کې په همت کې په کار کې په طاقت کې داسې ښځې چې پوره پوره خاندان د هغه کنټرول کوي انو هغه څه وایي د ارتینې یوې د نیکې ارتینې د یوې اوښې شه قربان سل بیدینه نارینه داسې یو شعر هم دی چې سمه یوه نیکه ښځه یې که نه د دې نه سل بیدینه نارینه قربان شه نو ورته یې وې پروا مه ساته بیا دی وی انی سمیتها مریم و انی اعیذها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم الله زه ورته مریم نوم ږدم او زه پناه غواړم په نوم ستا سره د دې چې دا شیطان دې د دې خواته ورنشي داسې چلو نبی علیہ السلام حدیث کې راځي چې کم ماشوم پیدا کیږي که نه دا ماشوم چې پیدا شي نو دې دغه ټیم کې جاړي دا شیطان راشي دې پې چونډی ولګوي دی ورته دی ول خپل انجکشن لګوي دی ورته خپل رامتوبونه اثرات ورته وردننه کوي او استاد تاسو خبره کوئ ډاکټران وایي چې دا ونه جاړي نو دا وایي معذوره یې وایي انو پته نه لګي کیدای شي دا معذور د ډاکټرانو خبره به ځان لټي کي خو لکه بغیر چې معذور یې مذوبه به یې که نه چې شیطان پې چونډی ولګوي خو هله څه پاپا شروع کي خو خیر علا کل حال شیطان پې چونډی لګوي نبی علیہ السلام فرمائی یو مریم بی بی یو د هغې زوی عیسی علیہ السلام دا الله تعالی چې دی نو بچ کړی دی دا الله تعالی د شیطان د اثر نه بچ کړی دی ولې د دی مور وه د مریم بی بی مور هغې دعا کړې ده هغې دعا کړې ده هغه د اولیاو نه وه سیب هغه بیا مړه شوه د هغې نه د پس بیا عیسی علیه السلام پیدا شوی دی او سیبا عیسی علیه السلام هم شیطان نه دی راغلی صحابو تپوس وکړه یا رسول الله شیطان تاسو ته راغلی تاسو باندې چونډی لګولی رسول الله وی او په ما یې چونډی لګولی خو زما شیطان هغه الله زما تابع کړه انو هر شیطان راځي په هر ماشوم باندې چونډی لګوي شیطان خو هر ځای کې خپل لید کوي که نه دا خپل اثرات دننه کوي خو یو دغه مریم بی بی دا الله بچ کړې ده ښه دې نه دا هم پته ولګېده ګوره یو وي که نه معجزه یو کرامتي کرامت دا چې د یو نیک ولی د لاس نه الله تعالی یو کار والي بعضې ټیم په ژوند تیو کې بعض ټیم د ژوند نه پس هم کی دې ته کرامت بعد الوفات وایي کرامت حیات وایي خو کرامت دا ګوره د ولی په اختیار کې نی د ولی په اختیار کې نی دا خو د خدای انعام دی چاله ورکي چې الله وغواړي نو د هغه د لاسه څه کار وکړي چې الله نه غواړي نه هېڅ کېږي انو دا چې دن و ذریتها من الشیطان الرجیم شیطان رټلی شوي نه انو یو آیات ببلو ام فتقبلها نو قبول کاغل رب داغی بقبول حسن پا قبولیت حست سر و انبتها او زرغن کا او پرورش کاغل نباتا حسنا پرورش خستا و کفلا کفالتو کداغی زکریہ علیہ السلام
کلما هر کلا دخل علیه چې حاضر بشو زکریا علیہ السلام المحراب کمرے دا غیتا وجد او بے متعندا پنیز دا رزقن رزق نو قال وی یا مریم اے مریم بی بی انا لک هذا دا کم زان رال تعالی نو قالت وی هو من عند الله دا جانب اللہ تعالی نہ دے ان اللہ بسک اللہ تعالی یرزق رزق ورگی من آغا چاہتے یشاء چی غاڑی بغیر حساب بھی حسابا مریم بی بی دا سے کمرہ کے بند ہوا شاہ طور پر زکریا علیہ السلام بطالہ چولے ہوا زکریا علیہ السلام کپالت کے سنگر آلہ نمشروس تو آیات کے رازی نو آغازائے بہوا سیو زکریا علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر دے آنو چی آغا با دن ورغے او بے قتل نو مریم بی بی سر با بے موسم میوے پراتی وی بے موسم او طالب اموا نو زکریا علیہ السلام بورتا ہے مریم یا تعالی سوک راڑی نو مریم بی بی وتا بھائی من عند اللہ دا خدا اللہ دا جانب نہ دے اس گو رہی دا مریم بی بی دا خود پیغمبر نوا کرا دا پیغمبر ہوا دا اولیاء نوا دا اولیاء نوا دا نیکانو نوا او دا دید اللہ صلی اللہ تعالی دا کرامت علی چی بے موسم میمی والا ورکی پا بند دروازہ بند دا لارا نشتر میمی و ترازی دیتا کرامت ہوئی دیتا دا ولی کرامت ہوئی خواہ دا ولی باز خلق سادگان دی اگئی دا اولیاء نا انکار کئی یا دا کرامت نا انکار کئی شاہ دا ورپوسی ہاں دا ماتا تاوی ولی تا کرامت سوک ورکی اللہ اس ولی تا اللہ کرامت ورکو خلق غلطی کم جائے گی کئی دو قسمہ خلق تھی یو چی دنو آغا بیادب دی اگئی دا سر دا اولیاء منینا یو آغا خلق تے چی گورا ولی تا اللہ کرامت ورکنو آغای چی بیاسسیز غواری نو دا ولی نا غواری یہ دا اللہ بندہ دی ولی تا دا کرامت چا ورکڑ دے نو تا چی غواری نو دا ولی نا بغواری که دا خدای نا بغواری نو دا خلق بیا دا غلطی کئی نو یالا دا ولی دے دا بابا با مال سراکی بابا با بیتالا صدر کی اغل اخبلا خدای ورکڑی خدای تا مختاج ہو تا خدای تا مختاج ہے بچی صدی دے خدای نا غوارا پا خبر مانے ہو رسی دی بس دور دیر دے خواہ ازیاد کاٹم قالت چو امرات عمران بی بی دا عمران رب اے رب زما انی نظرت ما نظر کر لکتا دا پارا ما آغا فی بطنی چی پا بطن زما کرے محررن آزاد بھئی فتقبل منی قبول کی زمانہ انکا انت السمیع العلیم اللہ تو پورا اوریدن کے علیم فلم مار کلا وضعت چویزی گو غیلنو قالتی رب او رب زما انی وضعت امازی گو دیل را انسا جینائی واللہ اللہ تعالی عالم بما پاغمان وضعت دیزی گولو ولیست ذکر او نشتر ذکر نو آغا ذکر ساڑے چھ تاغوخت کل انسا پشاند جینائی آغا چھ مادر کو و انی سمیتوها او دیوی مانومی خیر دیلا ور مریم و انی اعید و پناہ وارم دیلا بکا پنمستا ذرا و ذریت اولاد دیلا من الشیطان الرجیم شیطان رٹلی شوینا نفتقبلا قبول کا غیر رب و رب داغی بقبول حسن پا قبولیت حستا سرا و انبتا زرغن کا غیر نباتا پرورش کا غیر پرورش خستا سرا و کفلا کفالت قدائی زکریا علیہ السلام کل مار کل دخل داخل بشپائی ما زکریا علیہ السلام المحراب اغزائد عبادت تا کمریتن وجدو بے متعندہ پنیز دائی رزق انو قال ورطوی و مریم انا لکی هذا دادا کم زائن رالل نو قالت اغیوی ومن عند اللہ دادا جانب دا اللہ تعالی ندی ان اللہ بشک اللہ تعالی یرزق رزق ورکی من آچاتے شاو چوغاڑی بغیر حساب بے حسابا الحمدللہ رب العالمین کریم خدای تو زمین دا ٹول نرازی شی اللہ زمین دا ٹول پہال رحمو کی اللہ تقصیرات امام کے اللہ کامل ایمان کامل رضا کامل تقوی راکے اللہ من تخپل قربت خپل معرفت خپل عظمت راکے اللہ من ٹول نہر آغا کاروان خدای پا کم کارون چی راضی کیے گے اللہ پا کم کارون چی ناراض کی ایسر زمین نفرت پیدا کے ٹول امت پا المال رحمو کے اللہ دی دارالعلوم سمرم خواہج دی اللہ دا غیب نے برابر کی اللہ دا شیخ سے پا عمر کے برکت واچے دا عافیت او دا برکت اگد جوان دے نصیب کی اللہ دا غی دا فیض نظمین دا طول لوی عیسیٰ